نظر خان یو مزدور خواري کاشتای کوڅه په کوڅه او غلې په غلې ګرځي درې خرڅوي. هغه د ورځې نردي 1500 تر 1800 روپۍ معاش جوړوي، خو بیا هم په دې غربت کې هغه په 8 ماشومانو چې پکښې څلور جنکۍ او څلور هلکان شامل دي د تعلیم لړۍ جاري ساتلې. په دې یو ویستمې صدۍ چې موږ نه روډونه سته نه سکولان سته نه هسپتالونه سته، او د بچیو تعلیم خو بیخي له سره سوچ هم نسته. ما دې دپاره کلی بچو دپاره پرېښو، الحمدلله ما مشر بچی چې کم ده هغه سافټویر انجینیر ده، نور بچیان مې په یونیورسټو چې او شوشو کالجانو چې سبق وایي. د هغه ایوزو انجینیرینګ زده کړې کړې او ایوالوري د طب یا ډاکټرۍ تعلیم تیاری کوي. هغه په کور کې پخپله هم هره ورځ د ماشومانو تعلیم جاج اخلي، سبق ورسره یادوي او بیا یې په خپل لاس تر سکول رسوي. نظر خان تړاو د ټانګ ضلع نواب کوټ سره دی، خو اوس مهال د خپلې سیمې څخه لرې ډیری اسماعیل خان کې د کرایې په کور کې میاشت دی. هغه وایي د سیمې په برشولو ځکه مجبور شوی چې تر اوسه د ماشومانو او په ځانګړې توګه د جنکو تعلیم اسانتیا یا ښوونځی نه لري. فار فار لانګ ایریا دی، نو هلته داسې ځونه شته چې هلته موږ ته د سکولانو نور هم ضرورت شته، نو موږ آلریډي اسینی استولی دي او توقع کوم چې دا ګورمنټ نه چې انشاءالله دوی به په هغو باندې عمل وکړي. د علاقې تعلیم پوهه خلک هم د نظر خان د ماشومانو تعلیم پروسې ستاینه کوي. غربت دا ضروري نه ده چې غربت وي به تعلیم نشي کولی، همت پکار ده چې کوم سړی همت کولی شي، همت وکړي، مسمم اراده وکړي، نو موږ پاره مثال نظر محمد داسې بشي دغې ته ورسول په دې غربت شي. نظر خان وایي په غربت کې خپله سیمه پرېښول مشکل و، خو په خپله د غربت او د بنیادي اسانتیاو د نشتوالي له امله تعلیم نه دی پوره کړی. هغه ویل د ماشومانو تعلیم لومړیتوب دی او د دې لپاره لومړی د خښتو بټو کې کار شروع کړو، خو هغه ژمن و چې ماشومانو تعلیم ارمان به پوره کوي. ترقی هغه چې راز چې کوم ده په تعلیم چې ده، او موږ باچا خانی خو د دې راز مکمل سپورټ کوي، او د باچا خان بابا ولنه مدرسې شروع کړې وي، یعنی موږ باچا خانی خلک یو نو تعلیم باندې ډیره توجه ورکو. خیر د موږ وایي چې موږ د لږ سخت تیره کو، خو چې موږ بچیانو نه معاشري ته فایده ورسیږو. د ټانک ښار څخه نږدې 10 کیلومتر لرې شمال ویدیز نواب کوټ سیمه نږدې 200 کوره آباد لري، خو دلته د ماشومانو د زده کړې لپاره هیڅ انتظام نشته. څېړونکي وایي په سبا کې اوس مهال هم تر نیمایي زیاتې جنکۍ د سکولونو څخه بهر دي. وایي په دې کې یو لوی علت د سکولونو نشتوالی او بل خنډ غربت دی. عدنان بیټنای، ډیوا، ټانک.